د منظر ټي وی ډیرو قدرمنو کتونکو سلامونه احترامات. تاسو ګورئ چې اخلي پخلي روان دي، نن پکې لږ غوندې موډ بدلو او تاسو ته یو داسې اخلي پخلي ښیو چې دا لږ مختلف دی چې کوم مونږ کورونو کې پخو د هغې نه مختلف دی. د سکرین باندې افسر ماما دی مونږ سره. افسر ماما څنګه چلې؟ ټیک ټاک. افسر ماما نو څونه وخت نه اخلي پخلي کوي؟ تیس سال ډېر کال وشو. او تاسو والد سے بوم کو اغي مون استاد هغه تاسو استاد عزیز گل بابا د ډاګه اوسیدن کې در زړو عزیز گل بابا او بیا زیر گل کاکا د عزیز وی او افسر ماما دا ټول خودی لاسو کې قدرتی خدای پاک یو ډیر زیات ذائقہ برکت اچولې. افسر ماما د څه تیارې؟ د چرګ. چرګ کم چرګ تیارې؟ دا هغه ورځ چرګ دی. ها روست دی څه شي دی؟ روست خان دا ستا څه چلو کو؟ دا اوس چنو وړي. چنو وړو ممبئی کې خودل بیا سپیر کې شي. ها بیا ور پسې دا د دې مرچا کې شو. ها او بیا ور پسې د میانو مساله شي. د میانو مساله شي. ها دا چنو وړو په مونږ غټ. ها او بس بیا په کې چرګ لړې په کې چرګ په کې ولړو. ها او دا وینې پاسو بیا دیکھ پروتی ہو لشر میں دیکھ بیا وڑو کے بے سر وڑو کے بے سر کو بس بیا تیاری بیا تیاری نے کان بہت نا سی خوری بے دوران کا کارا سر بھی دوران کا کھو پی جنے موسیقی لوی استاد دوران کا کا تا کو ټول عمر سرو نه لکړي نن ته نن چاړه د سراو دا زه خو د عبد خان نن مل میما ها نو بس ان شاء الله تعالی موږ وای چې خدمت مو د عبد خان وکړي چې خوشاله شي. نو دا افسر ماما سره امداد لرا امداد کومه بالکل ها دا تاسو په کیسه تیار وې؟ زه په کې دا ټماټر پر کومه. ها نو دا خو خوراک هم په کار دی کنه؟ خو موسیقي سره خو سرونو سره خو خوراک هم په کار دی؟ بالکل دا خو خوراک ته خدا دې کې به غوړي مړي کمی کې ډیر وي غوړي به پکې کم ان شاء الله بلکې تیل استعمال وي دا خو استعمال ها او مالګه پکې کم استعمال وي منظر ٹی وی نا چھ زمنگ چکم ہنر بندان دی او چکم پو سرون او پو موسیقی پوئی گی ناغی صرف پدغ نہ بلکہ اغی پو اخلی پخلیم پوئی گی دوران کا کہ دات پخپل پخولی شی دسی زونا بالکل پخولی شی ان شاء الله. مدار افسر ما مان دل اس نیو کړه دا کنه پخپل دا ما ماما زامن دی دي سر موږ ډیر وخت پاتې شو. ها او چې دې ستدل د کې اخلي پخلي کې موږ ورته ګورو زبردست طریقې مو ته لګي لګي تکري دا په ټول صبح اچولې او دا د غي پورا پیسټ شکم دی دا تیاریږي د روست چکن لپاره. ہدایت خان روان دی لاغی په خوشاله کی زکه چې بلکې په مخه خبر ته وایو زکه چې روان دی انګلند ته او دا پروگرام ټول ملګری ټول خپل خپلوان راغوندي. ہدایت خان سبا وای افسر ماما راغلی دی او داسې خلق خل خوراکونه دل تیاری ابه خان ډیر مننه نه چې کوم خالی زلي کې او د عوامو ته مطلب دار چې د خوشاله د وسولم هي ورته نو افسر ماما هنن راغلی دی او چې کوم دی نو وروجي چرګان او غوښه حلوا الوام پکیرا الوام پکیرا دوران لالا دے او زخم ماشوم لے شم مخ کے زگل کا کاو او یدی مشرور لالا او بیا زار گل لالا او سب سر ماما دے من خو چکم پروگرام کم کم پتیلر جی پخو جی زار گل لالا دی او افسر ماما دی نی پکی کنا نو داغے اس کولا نی او مطلب دار چا خوند نی صحیح نو من خو دی ډیر مننه کو ومن لما خیره روز دا بیا واپس زما زر برازی کنه بیا با کلو نه تیری نه نه اوس کوشش زما دا ده چې بس پکل کې سړی او پیر زیرا دی نو خی کم اس کم خپل خپلوانو سره ملو شي او دا خپل کلی کور خپل خلق او دا رشتي چې کوم دی نو دا مطلب دا سړی رول نه دی پکا راتل پکا دی نو ډیر جاته مننه کوه بده تا خو پروگرام جو کړل دی ټول خپل خپلوان را غون شوی دی پکارداری گرانڈ منوالو چې منگا کم زمنگ خر روایات تھی زکه چې وی تا ته می چاسه چرته وران تصویر جو کړه دے
کنه نو مونږ خو د امن او د مینی تصویر دی او خیال دا زمونږ دوران کاکا او دا زمونږ افسر ماما دی راغلی دی او مونږ له خپل خپل پخلی هغه تیاری پکارداري چې مونږ د خپل سیمې د خپل علاقې چې کم صحیح تصویرونه دي کم صحیح اړخونه دي هغه دنیا ته وخیو ولې چې زمونږ نور چې کمې دلته کې تراخګری کیږي دلته کې مسلې دي دلته کې بم چودنی کیږي نو هغې نه خو ټوله دنیا خبر شي خو زمونږ چې کم د ژوند جواک او هغه چې کم ښه اړخونه دي نو هغه دنیا ته مونږ نه ښیو افسر ماما تاسو خو ورته مساله کې اوس لړی که نه زبردست زبردست نو دا چرک چې کوم دی دا اوس دی مساله کې دا چې کوم دی غاچی او بیا به غړو ته زبردست غړو دا په غړو کې پخېږي که په تیلو کې تیلو کې به پخوي دا اوس یو شل منټه لکه دی داسې چې دا مسالې راخ کی صحیح ده دوران کاکا سب وای مینوالو ته چې کوم الکان دي هغوی موسیقۍ سره او بیا خاص طور سرونو سره هغې سره هغوی مینه لري او هغوی وایي چې یاره مونږ هم دغه سرونه او دغه چې کوم دی د موسیقۍ چې کوم صحیح د مونږ خپله روایتي موسیقي ده هغې غاړې ته راشو هغې ځوانانو ته به څه وایې زه خو هغه ځوانانو ته چې کومه زړه موسیقي دا اوس نه کوم چې په زړه موسیقۍ کې خوږوالی کوم مینه محبت په زړه موسیقۍ کې هغې سره د خلکو مینه جوړیږي او زمونږ د خلکو ثقافت ورسره چې کوم دی نو ښکاره کیږي څونه د خاورې رنګ دی د دې خاورې رنګ هغه د ټکرین آواز خیږي او هغه د توت د دړین آواز خیږي هغه رباب دی او هغه زمونږ منګې دی نو هغې سره ثقافت چې کوم دی نو زمونږ زیاتیږي مینه محبت ورسره زیاتیږي دغه شان دې خبرو کې چې کوم دی نو شعرونه نه مینه محبت وي پکې او کومو دې خبرو مینه محبت سره خلک راغونډ شي او ښکلي شغلونه ښکل پروګرامونه وکړي نو هغې سره چې کوم دی نو یو بل مینه زیاته شي نو رشتې ورسره هم جوړې شي او تعلقات هم ورسره زیات شي دا زما د خپلې خاورې عمدک رنګ دی او پکار دی چې دغه رنګ مونږ نه پرېږدو ګرانو مینهوالو دا اخلی پخلی د موسیقۍ والې سره خبرې او زمونږ کلیوال رنګونه دا ټول په امنځار ټي وي باندې افسر ماما دا سری دا به لږ غوندې دا غوښه کټوه را باندې کټوه پخې سوابې یو بل رنګ کټوه ده دا پتیده کې را هغه په کټو کې دا ما غشې ها ذائقه بیا غشانه زبردست ګران مینهوالو دې باندې خو به وخت لګي نو بهرحال مونږ وایو چې تاسو ته دا رنګونه مخیو د خپل ځان د خپل چاپیرچل د خپلو خپلوانو د خپلو چې کوم ګاونډیان دي د هغې ټولو خیال ساتي او د هغې هم په خپلو خوشحالو کې په خپل دغې ښو لمحو کې هغوی ځان سره شریکوي او اخیری بس پیغام به هدایت خان ورکړي چې کوم د هغه ملګري دي ډیرو سره خو میلاو شو چا سره میلاو نه شوي هغې ته به څه وایې نو بس ډیره مننه کو مونږ خو دا دوه میاشتې وي بس ډیر کارونو چې کوم دی دواګانې وي خادې وي یارانو دوستانو سره میلاویدلو ډیرو سره پکې میلاو شو بعضو سره پکې میلاو نه شو بلا ملګري دي روان دي ښه نو زه چې کوم ځای زمونږ یاران دوستان دي الله دې خاد او آباد لري الله دې خوشحاله لري او بس مطلب دار چې مسافری ده رواني ګو د خپل خپلوان سړی نه چې پاتې کیږي نو دادا چې سړی له کوټې خپي نو بس خو دادا چې دا خور دې ملک او د دې وطن رواج دی چې سړی بار دی نو د خپل بچو د پاره د خپل خپلوانو د پاره د خو سہولیاتو د پاره د یو خو جون د پاره زی نو بس الله دې چې کوم نه په خیر بوزي او الله دې بیا په خوشاله او په خیر امين امين موږ هم دغه دعا ده چې دا مسافران دې خدای پاک په خپل وطن شته کې او دې ته موږ بار بار چې جانانه خپل وطن ته راشه ځکه چې دا رسلور موسمونو وطن دی نو بهرحال دا خوراکونه او د موسیقۍ والې سره خبرې مو شوې د مسافرو مو دغه ټول رنګونه دا کلیوال رنګونه کلیوال محبتونه مروتونه دا به تاسو دا منظر ټي وي په شیشه ګوري خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي الله پامان